د پاکستان له لوري د افغان کډوالو جبري ویستل عبدالسلام حنفي تورخم ته رسېدلی دی. ننګرهار کې د طالبانو ځایي چارواکي وایي چې د یادې ډلې د ریاست الوزرا مالي او اداري مرستیال له پاکستانه په جبري ډول د راستنېدونکو افغان کډوالو د راتګ لړۍ له چټکتیا سره تورخم ښارګوټي ته سفر کړی دی. د ننګرهار په اطلاعاتو او کلتور ریاست کې د طالبانو د اطلاعاتو امیر قریشي بدلون وایي عبدالسلام حنفي نن سه شنبه نهم د لړم د یوه لوړپوړي پلاوي په مشرۍ د دغه ولایت د مومندرې ولسوالۍ تورخم ښارګوټي ته رسېدلی دی. بدلون ویل چې یاد پلاوي تورخم ته له پاکستانه د راستنېدونکو افغان کډوالو ستونزو ته د رسېدو د نړیوالو مرستندویه ادارو له لوري د شته خدماتو د ارزونې او چټکتیا په موخه سفر کړی دی. نوموړی زیاتوي چې له عبدالسلام حنفي سره په یاد پلاوي کې د طالبان د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزیر خلیل الرحمن حقانی، د اطلاعاتو او کلتور طالب وزیر خیرالله خیرخوا، د مالیې وزارت معین عبدالکبیر احمد، د یادې ډلې مرستیال ویان بلال کریمي او نور طالب چارواکي شامل دي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبان ویان ذبیح الله مجاهد تېره اونۍ اعلان کړی و چې د دې ډلې د مشر هیبت الله خونزاده په امر د مهاجرینو ستونزو ته د رسېدو په موخه یو عالي کمیسیون جوړ کړی دی. ښاغلی مجاهد په خپله ایکس په اړه لیکلي و چې د دغه کمیسیون مشري به د طالبان د رئیس الوزرا مالي او اداري مرستیال عبدالسلام حنفي کوي. وروسته له هغه چې د پاکستان سرپرست حکومت افغان کډوالو ته له دغه هیواده د وتلو غوښتنه وکړه، نن دغه ضرب العجل وروستۍ ورځ ده او د هغه هیواد اوسنی حکومت ګواښ کړی چې د نومبر میاشتې له لومړۍ نیټې به په پاکستان کې میشت غیر قانوني افغان کډوال په زور افغانستان ته وشړي.